افغان کرکټ ملي لوبډله به دا ځل د روان 2024 کال په سپټمبر میاشت کې لا پیاوړي نیوزیلنډي لوبډلې سره په لومړي ځل د افغانستان په قربتوب په هند کې ټیسټ یا ازمایښتي سیالۍ ترسره کړي. د افغانستان کرکټ بورډ د وروستیو اطلاعاتو پر بنسټ دغه لوبه به د سپټمبر په 9 پیل او تر 13 به دوام ومومي. دا د افغانستان د کرکټ په تاریخ کې لومړی ځل شو چې له نیوزیلنډي لوبډلې سره افغان لوبډله ټیسټ یا ازمایښتي سیالۍ ترسره کوي. هیله ده نوي چې د استرالیا په شان قوي لوبډلې له افغان لوبډلې سره د یو ورځنۍ لوبو لوبلړۍ لغوه او لوبو ته حاضر نشول. خدای خو فرصت ته چې د نیوزیلند په وړاندې اوس خپل بشپړ قوت او بخت وازمایو او لوبه ترې وګټو. د هیرولو د نوي چې افغان کرکټ ملي لوبډلې د خپل ټیسټ کرکټ پایل په 2013 کال کې د هندوستان په وړاندې وکړ چې اصغر افغان په کې لوبډل مشهور و، خو له هغې وخت بیا تر ننه افغان لوبډلې د ګوتې په شمار ټیسټ یا ازمایښتي سیالۍ ترسره کړي دي.